روزي برزان وي بس ايوه بيوتيك عنور شان قد اسمها الكردي هذا انا زما خور كيتا مكمله زين مطمئنه بيأكيد بيأسنتاد ناخد لكن دايم اسمها الكردي أخوي كتنا ولا ده برودكت ما يتخيل وده زي نون بابروتي بس مش هاخد ميخي عزت واد سلام كون طيار باي سلام ما كفي كذا دغه اشماني قاعد كنا دي سجان ده خوان كيز بس مزيد ما خوان دي دونو براغان اذا ما هي في زيان جم تشيري ده نو دابا توك حال راكي زخبر انا مخبر بس دا كورت خوان سلام كو طيار باي تبيع سما كورت دونو بيت لفن خام خا ملاك سي زاير باي سروا قاي تك زما خور كي ديرا زيات من الناس تاوازي هذه واوردي او زار بھائی ودا ٹپج دا ودا لیلا نائل تھا ڈالی کا اور سرا تھا وہ پیغل وہ پیغل تو نیم بادشاہ دا اور رکھ ناوی تو سچ دونی میں ورز بنا ستارہ دل سوز بھائی اور بول میسج چلا سر دی وسلام دورانی صاحب وعلیکم السلام وائی شو نائس آئی ایم آئی ایم نور اینڈ لالا ذوالفقار فرام ال نور بلڈنگ شاپنگ سر جی ڈیر چاہتے منانا اور لالا ذوالفقار ڈیر چاہتے منانا کور دیوان اور نور بھائی ڈیر چاہتے منانا تھینک یو اور تاسو دایو مسیج راته ولیکي چې په تاسو په دکان کې د بیسټ لوک څه پوزیشن دی اور وای زما کوچی لی ونی سلام بای جانا وای شو می ډیر شایسته ده او ډیر په مینه اورم ډیر زیاته مننه شو ته اوریدلې هم سي او شو ته کتلې هم سي فیسبوک آی ډی څوک لري هغه دی د بیسټ لوک آی ډی د بیسټ لوک آی ډی چې د انګلیش کې کېل سوي د بیسټ لوک آی ډی سرچ کی حالت هم د خبرونه لایو روانه ده او د ار جی ظاهر خان درانی په آی ډی باندې هم د خبرونه لایو روانه ده لائیو مطلب دادا چی پا ویڈیو لائیو باندې روانه ده اور د چلتن اف ام 88 سبیا د خبرونه تاسو لایو اوریدلی سي اور میسج بل اثر دی وای السلام علیکم سویٹ زہر برو وای شو بیسٹ دا اور سپیشل سلام تہر لالا تا ز وای ز سائلنٹ کرسٹل ورک کمشنر لکھل بار الم ایس ایس پہ کلک کلے دا ایس ایس اور سلام سلام علیکم بخیر اغلاس تا کہ بخیر اغلے زہر بھائی ماپشین بخیر وای سخت سخت سابند اور فریہ سید سلام مدیہ سید اور شد خسر سر چل جی ڈیر چاہتے مرانا کور ودان وائی وفادار جانان بمنی السلام علیکم اٹھے زہر بھائی وائی جوڑ پا خیر نمتم جوڑ پا خیر تازہ تکڑا وائی زیم دبشن کے لیے سر خان زیز خان گران احد خان وفادار او گل گل سمت خان گلیار میسیجان خو هم ډیر دی اور ټلیفون هم به ډیر زیاته بجاویج السلام علیکم السلام در سب څنګه شرکت بالکل شیم الحمدللہ ته څنګه جوړې په خیر شکر دې ته څنګه خیرات ته جوړې در رب ډیر سان د زما روزانه څوک لکه مزه ته ول نه فر خبر کوم رې دې نه فر نوم نو سره بربند بالکم ناصر ول نه فر شاسو ناصر څنګه زما روزانه جوړې په خیر شکر دې ته خیرات ته در رب سان دا ول خډې زیاته مننه درته کوم ټلیفون درته وکي کور دی ودان او بل درته وچ څه ډالې څه پیغام چې درته راوړې دي بس تاسو خبر د نمبر ټرای کول او څه او سات کوي مسله دې ته سره عالم بس ډیر مصروف وله و یا کینن هم ډیر زیاته مصروف وي بهر زړه ډیر زیاته خوشاله تم چې تاسو ټلیفون ملاو سو او زنه غوړ چې تاسو داسې او څه شي خبرې ځنه چې سره وکم و بالکل صاحب چم سے کریم استعمال کر لیا ان شاء الله شکر معلوم تو پیسہ شو کریم را ورو خپل ځان ده پر خبره دې استعمال کړ و نو ګسره تا مخ کې من استعمال کړې دي کې دغه ول دي یا مخ ما دغه مخ ما استعمال به نه لکرو به نه مو په دې رکرمانه کوم ستې کریم او پیسہ شو یا رزه خدا درته ام ان شاء الله سوال بای چې بیا به درته وې چې زنده به دا به ان شاء الله راته وې بس نو ما مې اوسور د جګړو د را سپاتې زما یې د پروا نه کې داسې مثال چې یو دوه درې ورځې ولګې بیا دوه درې سپاتې پروا نه کې ان شاء الله بس دا د فیس واش ډلی استعمالو او ته فلاش څه به فلاش د مخ خشکی او دا شی ورکه او نه او ته تور استعمالای کا سور ولا یا بل یو ګلاتي ولا ها ګلابي هغه د خشکی لپاره دا خبر بالکل سی وکړه د موسم کې چیرې چې مخ خشکی کوي یقینا هم خشکی ورکی او مخ د لیش تازه ساتي مې
اساس کی سره تا وای وای زم کوچی لیونی وای وای وړې سړکې می بیر تراکا وای پتاي قدر وای پتاي قدر خله پتاه کدر نه څنګه درنګ لیکل دي وای زار به میسج سم وای ز ستاره دل څه کوشش کوم چې سم وایم خدا دې چې څنګه راځي به غننګ وایم نو دا دې چې ځین میسجان چي دي سم میسجان به کین هم تاسو هم لیکلي خو ځین میسجان چي دي غزه ډیر په تکلیف باندې وایم یقین وکم اوربل میسج را سره دی زفر لال زنان را توال وای موریس پلنی را پسې وشنده وای موریس پرنی د پسی وشن دا نن ته بلا خلګو کتل دي اور دایو مسئله ما وای زهر لالا آسیا امیر ته وای اور نوم خراب ول ول نوم خرابوي او ستار دل سو زما د خاص سلام قبول کړ ز شبکا مننه د کوم ډیر زیاته مننه اور وخت ډیر زیاته کم پات سو کوشش دا کوم چې ټلیفون کال زټین کم السلام علیکم څنګه جوړې په خیره شکر تاسو ته ورو په خیره خیر تاسو ته سلامونه او ارجه ته راځم ډیر سلامونه وړاندې وعليكم السلام تخ باغیش دا اوسه میسج ما ویل وو زغم تاسو په اړه لاسو یا نه خدای شو چې ګران احد خان وفادار وو ګران څه کله ګران نن تاسو یا نه په مشکل نه ما در یاد کړی کیسه دا خبر سایه راو یا زما په یار ته واشم نو زه په ځل څه خو ګران سره انګلې په فناریا نو یا ګورم په ما ګران په دائم درته ویل چې ګران احد خان وفادار قربانی سمانہ بس نن می زغ را وړی پیغام چې ټول اور د زغم چې په دې دنیا کې وي هغه دنیا خو بل ځای یو څه چې له پر نو دي او مته په دنیا کې اسلام مینه محبت وي د شو په بدل کې سي څه مته وي چې تام بعد سره وي دا واشه هغه په وجود سره وي وو دا یو پیغام اور ته واشه په دوستانو یاران به شي دی مطلب شت څنګه شو کلی خښه پوم کدا نه پېښدا سپې نیمه پښتو مطلب درې لږه در نه جاي زو کې کدا پیسو په پای کار کوي دا چې د یو ورځ څنګه پوری مخته و پوری وس ار انسان دا رکې مې وس سم مثال کوم څو دا تیار لاله دا رکې مې اړیو د وسیله دا رکې مو پاره به غرض د چی مطلب نه اداره کې څه نه ول ودې ته وایشه دا رکې نو شبل دا یې اړیو د سم فهم کې له کرا سي دوه ماشاالله دی از ډیر زیات مننه کور دی ودان ان شاء الله مشټول به د غرنګ کوستا به د خبر به ضرور عمل کو بس بس اگر کی ما ته فنون دا ته کی دا غرنګ یاري دوست هغه نه فنون کی لاسه دو جوړی ته ما شاء الله دی په ساده کار وخت ته نه بس سمیا به بس ډیر زیات مننه کور دی ودان او د ټلیفون دی یو نړی مننه الله حافظ ډیر زیات مننه کور دی ودان اور میسجان هم سره سپات دی میسجان وایم او ساریا نه مچ رسول اندر تو وایم اور دل چ وخت وګورم وخت ډیر زیاته کمره سپات دی صرف اور صرف اور صرف 15 منټه را سپات دی دای میسج دې چاره تکړی دی زخمی خفغان تکړی دی نور میسج دې زلګړ وړ دی سرنم په خلاص شیدر کوم ز شروع کما مطلب څنګه سره غل کې چیرې زغه وای هم دا سره تل کې رد دار غل غل میسج وای دا ویلا در صبح ستړی ستړی وی قسمت چې دا زم ک جهان دی ملامت زخمی خفغان کوشش د خوشحالی کما بیا نه کرته جوړ سی مصیبت شو الله خصم رغلې دی اوکه ته مې یاد ودا هم ساتي شیخ پرمانه شسته جانان د بیسټ لوک بیوټي کاسمیټکس اف پاکستان پتاون څخه ده اور بیسټ لوک بیوټي کاسمیټکس اف پاکستان د کوټه سنیوالې بیا تر چمن پرې د کوټه سنیوالې بیا در کندهار پرې په چمن کې النور ټریډرز دا د بیسټ لوک
ډیلرشپ لري او په کندهار کې چې د کندهار ایډرس کې زما یادو ها عمده فیشن فروشي صد وزو کوڅه چینا مارکیټ دکان نمبر 44 دا خو د دغه ایډرس د کندهار ایډرس دی اور د خوزدار رسیدې په خوزدار کې بیا په مزید روړ خوزدار جانی ټریډرز کې تاسو د بیس لوک ټوله پروډکټس دی غلطه هم تر لاسه کولای شي اور په کوټي کې بیا داسې روړ داسې ګلې داسې کوڅه داسې شاپینګ سنټر نشته چې البته د بیس لوک پروډکټس دی هغه موجود نه وي نو اوس ان شاء الله په داسې ساعت کې دی هر ځای چې هغه موجود دی په هر ځای کې اویلیبل دی کچیر بیا هم تاسو کولی لکه کوسی یعنی زه دکانو ته نه درسیدلې بیا تاسو د جاوید صاحب نمبر باندې مشه صرف میسج وکړي خو لکه راتو شوی نو موږ به ان شاء الله خپل سلمنان ته تاسو کوم ایڈرس دی یا تاسو کوم میسج دی خبر فارورډ کو او پښتنه به هم ځینو کې دا علاقې ته د بیسټ لوک پروډکټس ولې نه درسیدلې نو یو اخر ټلیفون کال ولا وګورئ چې څوک را سره دی السلام علیکم السلام علیکم ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام زہرا سنگھ جی بالکل شمن الحمدللہ تشب خیر ہے